پکتیکا کې ډیری بیوزله کورنۍ چې له بد اقتصادي وضعیت سره مخ دي د بیات په نیت د ژمنیو مرستو په لړ کې دې ولایت ته د وړو وریځو او غوړیو په ګډون یوه لویه جوپه ولیږدوله. د بیات بنیاد مسؤلین وایي چې پر پکتیکا سربیره یې په هرات، بلخ، ننګرهار، غزنی، خوست، کندوز، کندهار، پکتیا او بامیانو ولایتونو کې هم پر اړمنو کورنیو مرستې ویشلې دي او دا لړۍ به پاتې ولایتونو ته هم ورسوي. نن مو د پکتیکا ولایت د بېوزلو خلکو سره، د اړمنو خلکو سره چې لیسې پخوا ترتیب شوی و، د خوراکي توکو لکه اوړه، وریجې، غوړیو مرسته ترسره کړه. په ورته وخت کې هغه اړمن کسان چې د بیات بنیاد مرستې ترلاسه کړې دي خوښ دي او وایي چې په ډېر بد اقتصادي حالات کې ورسره مرستې کړې دي او دوی له نورو خیریه بنسټونو هم غواړي چې ورته لاسنیوی یې وکړي. د بیات مؤسسې له طرفه چې کومې مرستې له بېوزلو سره کېږي مننه ترې نه کوو او له موږ سره یې مرستې وکړي. په آینده کې هم موږ غواړو چې دوی له موږ سره مرستې وکړي. بیات مؤسسه باید ډېر هغو غواړو، مننه غواړو چې موږ سره یې مرسته وکړه. نه ډېره ډېره مننه غواړو، هرکلی ورته کړو. نور باید دغسې مرستې نورې وسي. موږ ډېر خوشحاله یو، ډېر هغه یو چې له موږ سره یې مرسته وکړه او موږ خوشحاله یو چې همیشه دپاره دغسې مرسته راسره. په ورته وخت کې د پکتیکا ولایتي چارواکي بیا د بیات بنیاد لخوا له بېوزلو کورنیو سره د مرستې کولو مننه وکړه او وی ویل چې خلک په ډیر بد وضعیت کې دي او نور خیریه بنسټونه دي هم له اړمنو کورنیو سره ورته مرستې وکړي. د بیات خیریه بنسټ د موسسې نه مننه کوو او شکریه ادا کوو چې پکتیکا ولایت ته په اول ځل باندې دوی مرسته راولېږنه او دا د غریب ولس چې کومې ستونزې وي یو څه تر یو څه حده پورې هغه ستونزې ورسره حل شوې. بیات بنیاد هر کال په ټول هیواد کې له اړمنو خلکو سره مرستې کوي چې د مرستو دا لړۍ د هیواد ټولو ولایتونو ته رسیږي او د دې تر څنګ په ولایتونو کې خلکو ته د څښاک د پاکو اوبو برابرولو، د جوماتونو، روغتیایي مراکزو او ښوونځیو جوړولو په برخه کې یې کار کړی دی.